अल्हम्दुलिल्लाह हुवल फ़िक़्हुल अकबर वल जामिउल कबीर बिज़ियादाति फ़ैदिल मबसूतिद दुरर वल गुरर बिहिल हिदाया व मिनहुल बिदाया व इलैहिन निहाया बिहम्दिहिल विकाया व नुक़ायतुद दिराया व ऐनुल इनाया व हुस्नुल किफ़ाया वस्सलातु वस्सलामु अलल इमामिल अअज़म लिर्रुसुलिल किराम मालिकी व शाफ़िई अहमदुल कुराम यक़ूलुल हुस्नु बिला तवक़्क़ुफ़ मुहम्मदिल हसन अबू यूसुफ़ फ़इन्नहु अस्लुल मुहीत लिकुल्लि फ़द्लिन बसीतिन व वजीज़िन व वसीत अल बहरुज़ ज़ख़्ख़ार वद्दुर्रुल मुख़्तार व ख़ज़ाइनुल असरार व तनवीरुल अबसार व रद्दुल मुख़्तार अला मिनहिल गफ़्फ़ार व फ़त्हुल क़दीर व ज़ादुल फ़क़ीर व मुल्तक़ल अबहुर व मजमअल अनहुर व कंज़ुद दक़ाइक़ व तबयीनुल हक़ाइक़ मिन्हु यस्तमिद्दु कुल्लु नारिन फ़ाइक़ फ़ीहिल बुनियतु व बिहिल गुनियतु व मराक़िल फ़लाह व इमदादुल फ़त्ताह व ईज़ाहुल इस्लाह व नूरुल ईज़ाह व कश्फ़ुल मुदमरात व हल्लुल मुश्किलात व यनाबीउल मुब्तग़ा व तनवीरुल बसाइर व ज़वाहिरुल जवाहिर अल मुनज़्ज़हु वुजूबन अनिल अशबाह वन नज़ाइर मुग़निस साइलीन व निसाबुल मसाकीन अल हाविल क़ुद्सी लिकुल्लि कमालिन क़ुद्सी व इंसी अल काफ़िल वाफ़िश शाफ़ी अल मुसफ़्फ़ल मुस्तफ़ल मुस्तफ़ल मुज्तबल मुंतक़स साफ़ी उद्दतुन नवाज़िल व अनफ़उल वसाइल लिइस्आफ़िस साइल बुअयूनिल मसाइल उम्दतुल अवाख़िर व ख़ुलासतुल अवाइल व अला आलिहि व सहबिहि व हिज़्बिहि मसाबिहुद दुजा व मफ़ातिहुल हुदा ला सियमा अश-शैख़ैनि अस्साहिबैनि अल-आख़िज़ैनि मिनश शरीअति वल हक़ीक़ति बिकिल्ति तरफ़ैनि कुल्लुम मिन्हुमा नूरुल ऐनि व मजमअल बहरैन व अला मुज्तहिदी मिल्लतिहि व अइम्मति उम्मती ख़ुसूसन अल-अरकानिल अर्बआ व अनवारल लामिअता व इब्नहुल अकरमल गौसल अअज़म ज़ख़ीरतल औलिया व तुहफ़तल फ़ुक़हा व जामिअल फ़ुसूलैन फ़ुसूलुल हक़ाइक़ व शरअल मुहज़्ज़ब बिकुल्लि ज़ैन व अलैना मअहुम बिहिम व लहुम या अरहमर राहिमीन आमीन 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 वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद असा अन यबअसक रब्बुक मक़ामम महमूदा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। व क़ाल तआला फ़ी शानि हबीबिहि व नबिय्यिना मुख़बिरन व आमिरा इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदिनिल जूदि वल करमि मनबअल इल्मि वल हिकम व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या हबीबल्लाह। बंदे परवरदिगारम उम्मते अहमद नबी दोस्तदारे चारे आरम ताबा औलादे अली मज़हब हनफी दारम मिल्लत हज़रत खलील खाक पाए गौसे आज़म ज़ेर साया हर वली सिद्दीक़ अक्स हुस्ने कमाल मुहम्मद अस्त फ़ारूक ज़िल्ल जाहो जलाल मुहम्मद अस्त उस्मान ज़िया शम्अ जमाल मुहम्मद अस्त हैदर बहार बाग़ खिसाल मुहम्मद अस्त जिस सुहानी घड़ी चमक तैबा का चाँद उस दिल अफ़रोज़ साअत पे लाखों सलाम फ़त्ह बाब नबूवत पे बेहद दुरूद ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम। जिनके आगे की छह गर्दनें झुक गई उस खुदादाद शौकत पे लाखों सलाम। उनके आगे वो हमज़ा की जाबाज़िया शेर गुर्रानी सतवत पे लाखों सलाम। सय्यदा ज़ाहिरा तय्यबा ताहिरा जान अहमद की राहत पे लाखों सलाम। खून खैरुर रुसुल से है जिनका ख़मीर उनकी पीलो सितीनत पे लाखों सलाम। हसन मुजतबा सय्यदुल अस्खिया राकिबे दोश इज़्ज़त पे लाखों सलाम। उस शहीद बला
शाह गुल गो कबा बेकसे दश्त गुरबत पे लाखो सलाम। गौसे आज़म इमामुत्तुक़ा वन्नुक़ा जलवे शान कुदरत पे लाखो सलाम। काश महशर में जब उनकी आमद हो बेहज सब उनकी शौकत पे लाखो सलाम। मुझसे खिदमत की कुदसी कहे हाँ रज़ा मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखो सलाम। इज़्ज़तमंदो मशरानो कशरानो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बे लाइज़ाल और रब्बे बेनियाज लाख लाख शुक्रुन दी چې مونږ او تاسو یې دواړو جهانو سردار آقای نامدار د خپل امت غمخوار محبوب کریم په امت کې مؤمنان مسلمانان پیدا کړي الحمدلله. دا وړه خبره نه ده چې مونږ دا شکر ادا کوو. دې شکر ته حضور صلی الله علیه وسلم عظیم ویلی دي. دا هغه شکر دی چې د دواړو جهانو سردار ورته عظیم ویلی دي. حضرت سفیان بن صفیہ رضی الله تعالی عنہ روایت کوي، فرمائی مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم برجل وهو يقول الحمد لله الذي هداني للإسلام وجعلني من أمة أحمد فقال النبي صلى الله عليه وسلم شكرت عظيما. یو ځل حضور صلی الله علیه وسلم په لاره کې روان دی، هغلته یو صحابي ناست دی ځان سره دا شکر ادا کوي، دا کلمات وایي چې یا الله ستا شکر دی چې زه دې مؤمن پیدا کړی یم، یا الله ستا شکر دی چې زه دې مسلمان پیدا کړی یم، او بیا وایي یا الله ستا شکر دی چې زه دې حضور امتی پیدا کړی یم. چې کله حضور دا واورېده نو حضور ورته وفرمایل شکرت عظیما، وایي ای بنده تا ډېر عظیم شکر ادا کو. دا هغه شکر دی چې دې ته حضور عظیم ویلی دي. نو اوس په جمع ووایه چې د رب لاعزال او د رب بېنیاز لاک لاک شکرونه دي چې مونږ او تاسو دواړو جهانو سردار آقای نامدار د خپل امت غمخوار محبوب کریم په امت کې مسلمانان مؤمنان پیدا کړي الحمدلله. عزتمندو کله چې خبره د حضور صلی الله علیه وسلم په حسن و جمال باندې راشي، چې کله خبره د حضور صلی الله علیه وسلم د رخسار مبارک په ښایستوالي باندې راشي، کله چې خبره د حضور صلی الله علیه وسلم د زلفو په پیچ و خم باندې راشي، هغلته بیا د لغتو ماهرین او الفاظ ختم شي، د مصنفینو د مؤلفینو قلمونه مات شي او د مکررینو زندګۍ په ختم شي، خو د حضور صلی الله علیه وسلم هغه حسن کما کان حقه ادا نکړي. څنګه د حضور صلی الله علیه وسلم د حسن او د هغې د ښایستوالي حق دی هغه ادا نکړی شي، او مونږ به بیان سکو چې د حضور د حسن انتها په تصور کې هم نشي راتلی، ناممکنه ده، ځکه چې الله جل جلاله په خپله باندې قرآن مجید کې د حضور حسن بیانوي. کله والشمس والضحاها، کله والضحا واللیل اذا سجا، کله ورته وایي قد نرى تقلب وجهك في السماء. دا امام اعلی حضرت څنګه بیانوي، فرمائی ہے کلام الہی میں شمس و ضحا تیرے چہرے نور فضا کی قسم، قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم، واللیل اذا سجا قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم، تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا تیرے خلق کو حق نے جمیل کیا، کوئی تجھ سا ہوا نہ ہوگا شہا تیرے خالق و حسن و ادا کی قسم، اور وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، کہ کلام مجید نے کائی شہا تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم. امام اعلی حضرت فرمائی چې الله جل جلاله تعالی داسې مقام او مرتبه درکړې ده چې هغه نه بل چاته میلو شوي ده او نه به میلو شي، چې الله جل جلاله ستا د ښار باندې قسم خوري، هغه ځای باندې چې حضور صلی الله علیه وسلم پې ګرځېدلی دی، د قرآن مجید کې په هغې باندې قسم خوري، د حضور په کلام و بقا باندې قسم خوري. دا شان د مدینې منورې د جانان مبارک دی. الله جل جلاله په خپله باندې د حضور صلی الله علیه وسلم مدح و ثنا بیانوي، او بیا چې هر عاشقي د حضور هر یو غلامي چې هغه حضور ته ګوري په خپل انداز باندې د هغې حسن بیانوي، هر یو عاشق په خپل باندې په منفرد انداز باندې بیانوي. څوک وایي حضور د ګل په شان ښایسته و، لکه امام اعلی حضرت فرمایي سرتاب قدم ہے تن سلطان زمن پھول، لب پھول دہن پھول زقن پھول بدن پھول، تنکا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا، تم چاہو تو ہو جائے ابھی کو ہمہن پھول، اور واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ مانگے نہ کبھی امر نہ پھر چاہے دلہن پھول، اور دندان و لب و زلف رخ شاہ کی فدائی ہے در عدن لال امن مشک ختن پھول،
और क्या बात रज़ा उस चमनिस्तान करम की, ज़हरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल। सो कोई हुजूर द गुल पशान खाइस्ता हो, सो कोई ना हुजूर द गुल न डेर खाइस्ता हो, सो कोई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मख मुबारक बाद स्पुगमे पशान पड़की दो। एक हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई, मा रअयतु शयअन अहसन मिन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कअन्नहु क़ितअतु क़मरिन। फरमाई मा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना पखपल जिंदगी की यो हसीन शे न देली दले अगी तशी बदी कत दास ब महसूसी दे चागद स्पुगमे टुकड़ा का और सो कोई शिना ना स्पुगमे पशान ना स्पुगमे न ज़्याद हसीन हो। हज़रत जाबिर बिन समुरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई, क़ाल रअयतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी लैलतिन इद्हियानिन जअलतु अंज़ुरु इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व इलल क़मरि अलैहि हुल्लतुन हमरा फ़इज़ा हुवा इंदी अहसन मिनल क़मरि। दीवान बम ईमान दाज़शी हज़रत जाबिर रदियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी रसूल फरमाई कि पयोशबगी जब हर रुवतम कि बर आसमान त गोरम द स्वरलसम स्पुगमे पखपल आब व ताब बांधी पड़कीगी, पखपल ज़ोर व शोर बांधी पड़कीगी, कुछ कल मखामख गोरम अल तद मदीने मुनव्वरे जानान मुबारक तशरीफ़ फरमा दे। फरमाई ज़कला स्पुगमे त गोरम औ कल हुजूर त गोरम, बिकल स्पुगमे त गोरम औ कल हुजूर त गोरम, नुमात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द स्पुगमे न ज़्याद खाइस्ता ख़कार शो। चीज़ कि पीर में लिशा गोया शो इस सूरत नू में जाना का में जान की जान जहाना का, जिस आका दे रब दे शाना का, जिस शांत शाना सब बनिया। इस सूरत है बेसूरती बेसूरत ज़ाहिर सूरती, बेरंग जैसे स्मूरती विच वहदत पुटिया जद कड़िया। ए सूरत शाला पेश नज़र रहे वक्त नज़ाते रोज़ हशर, विच कबर ते पुलती जद हो से गुज़र सब कोटियते संतद करिया। सुबहानल्लाह मा अजमल का मा अहसन का मा अकमल का, कित महर अली कित तेरी सना, गुस्ताख की कित जालड़िया। और सो कोई च हुजूर दस बुगमे पशांति ना दनवर पशांति हसीनो, हुजूर पमख मुबारक के बा नूर पशांति नूरो। हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई, मा रअयतु शयअन अहसन मिन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कअन्न अश-शम्स तजरी फी वजही। फरमाई मा द हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना यो हसीन शे न देली दली चागी तबदे कत दास ब महसूसेदा दागी मख मुबारक के चरता नूर गर्जीगी। और या हज़रत हसन बिन साबित फरमाई सो कोई चीज हुजूर द गुल पशानते, सो कोई दस बुगमे पशानो, सो कोई चीज दनवर पशान। हज़रत हसन बिन साबित रदियल्लाहु अन्हु से फरमाई द हुजूर बल मिसाल निश्ता व अहसन मिन कलम तरा क़त्तु ऐनी। या रसूल अल्लाह जमा सर गुस्सा पशान हसीन लिदल न दे, व अजमल मिन कलम तलिदिन निसा। और या रसूल अल्लाह उबई विनी सिंगस्ता पशान हसीन योमोर ज़ेगवल न दे। बिया फरमाई खुलिक़त मुबर्रअम मिन कुल्लि ऐबिन। या रसूल अल्लाह अल्लाह जल्ल जलालहू दा ऐब न पाक पैदा करे, कअन्नक क़द खुलिक़त कमा तशा सिंगे पैदा करे जल्ल जलालहू दास तख्लीक करे जी सिंग सासु चाहत व मनशावा। हज़रत रबिया रदियल्लाहु अन्हा ने सवाल कई आगी तवाई शिमात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द हुस्न जमाल बारके हुजूर द हुस्न जमाल बारके मात सऊ आया आगा मुबारक और फरमाई, या बुनैया लौ रअयतहू लक़ुल्त अश-शम्स तालिआ। फरमाई कता चरे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ली दलेवे ता बदा से महसूस कड़ेवा चोस चरतनवर राहो उस रतुलू शुनवर। और हज़रत अब्दुर्रहमान बाबा जी से किस्सा फरमाई तशाहाए शकर लबा गुल रुखसार नसीम गबगबा, पनादिरों के नादिरा पाजबों के अजबा, पजुमलाओं माशुकों के कुल अजब ये मुंतखबा, बेजेवर खाइस्ते बेतरतीबा मुरतबा। और आब हयात च हयात ब्यामुन साल शुंडो लसबबा, मख स्पिन तर स्पिन सबादे जुल्फ़ तोरे तर तोर शबा, दखाइस्त मखिद निश्ता तर मशरिक और तर मगरिबा। तो विसाल मुंदत ग्रांदी मगर फजल शिदरबा। और द आशिक मजहब हम दादे च दम नदी बेमतलबा, और इश्क हस इलम नदे च हासिल शिल मकतबा। मकतब हाल द मजहब वाई इश्क सेवा दे ल मजहबा, और उस्ताद हुसन पसिफत के रहमान गुम शो ल अदबा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरबारी शायर दी से फरमाइशी दा टोल खबर पखपल ज़ेदी। हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा से फरमाई लौ यकुन फ़ीहि आयातुम मुबय्यिना कानत बदीहतुहु तुगनी अनिल खबर। फरमाई कि चरे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द खपल सदाकत द पारा
کچره الله باندې او د هغه رسول باندې ایمان راوړو د پاره حضور یو معجزه نه ظاهره کړي. کچره حضور صلی الله علیه وسلم نس پګمې دوه ټوکړې کړي وا که حضور صلی الله علیه وسلم نه په اشاره باندې تیر شوی روز واپس ما ذکر کړي وي کنه ترخی وب په خپل عابدان باندې خوږی کړي وي او کنه ورته شجر او حجر ونو کانو سجدي کړي وي او نه چرته ونی په اشاره باندې سر په سجده هغه قدمونه لنوي راغلي. امام بوصيري فرمایي جاءت لدعوته الاشجار ساجده تمشي الیه علی ساق بلا قدمی. فرمای که چرته حضور صلی الله علیه وسلم یو معجزه نه ظاهره کړي د حضور صلی الله علیه وسلم حسن دومره چې هغه کافی و چې ازلی بدبخت نه او حضور صلی الله علیه وسلم به یو ځل ولیدو هغه باندې به ایمان راوړو. او ځل حضور صلی الله علیه وسلم د مدینه منوره په ضیافاتو کې بهر وته هغه ته هغه مبارک یو قافله ویني. حضور صلی الله علیه وسلم چې قافله د ورشي هغه ته یو خيستور رنگ یو هغه خوښ حضور صلی الله علیه وسلم قافلې والا ته وایي چې زما د اوښ وخت شو زه د اغوستل غواړم خو چونکې زه د اغوستو په نیت نه وم راغلی زه خو دلته سیر په نیت راغلی وم دا مې ولید خوښ مې شو ځکه یې اخلم قیمت را سره نشته زه به تاسو نه دا قرض والم زه به لاړ شم قیمت به درله راوړم. حضور صلی الله علیه وسلم ځان سره اوښ روان کو ټولې قافلې والا په تماشه دي چې کله حضور صلی الله علیه وسلم نظرونو نه پناه شو نو دې کې هغه یو کس اواز کوي چې دا څوک و هغې وایي پته نه لګي چې څوک و نوم یې څه دی د نوم هم پته نه لګي ځای کم دی د ځای هم پته نه لګي نه درته د نوم پته لګي نه د ځای پته لګي څوک ضامن شته چې واپس به راځي وایي نه څوک ضامن هم نشته نو بیا دې ورله دومره ګران اوښ څنګه ورکو چې د عربو دا سلوخ دا ډېر ګران وي وایي دا دې ورله څنګه ورکو دا باندې څه چل شوی و هغه وایي پته نه لګي چې څه چل شوی و چې کله هغه به خبرې کولې نو ما به د هغه حسن ته کته نو ما نه نور هر څه هیر کړي ما هغه نه تپوس ونه کو ځکه چې د هغه حسن دومره ما نه هر څه هیر کړي بل کس پکې آواز کوي چې خو یې د نوم تپوس به دې کړی ته یې د ځای تپوس به دې کړی ما نه تپوس وکړي چې ما څه کته ورته وایي څه دې کته وایي هغه وخت کې ما د هغه کس زلفو ته کته زه د هغه کس د زلفو په پیچ و خم کې ګم شوی وم بل کس ورته آواز کوي چې ته خو زلفو یادې ما د هغه سترګو ته کته بل کس آواز کوي چې ما د هغه غاښونو مبارکو ته کته چې کله به مسکې شو نو هغې چمک به مخامخ په غرونو باندې ښکارېدو نو دې کې هغه یو کس آواز کوي چې هغه اوښ خو یوړو د خبره کې تاثر دا ورچولو چې هغه اوښ پټ شو نو هغلته خیمې نه دي پړاو کړی نو هغلته خیمې لګولې وې خیمې نه یو ښځه آواز کوي چې خبردار که چا وویل چې اوښ پټ شو وایي زه د دې ضامن نه یم زه د ضمانت کوم چې دی به واپس راځي ټول خلک خوشحاله شو چې زه څوک خو شته چې پیژني ضمانت یې واخېستو نو پیژني به هغه ښځې نه تپوس کوي چې دا څوک و ته یې پیژنې ورته یې پیژنم خو یې ځم نه وایي بیا د ضمانت ولې واخېستو وایي چې کله تاسو سره کلام کولو گفتگو یې کوله هغې کې ما د دې خیمې پردې نه وکتو ما وکتو چې څومره حسین دی وایي ضمانت مې ځکه واخېستو چې دومره حسین کس چېرې دروغ نشي ویلی سبحان الله بېشک لبیک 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 یا رسول الله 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 لبیک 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 یا رسول تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. دې کې د دې دا گفتگو شروع وه کلام شروع یو بل سره لګیا او دې کې د مدینې منورې د طرف نه د مدینې منورې طرف نه یو څو کسان را روان دي صحابه کرام را روان دي دلته دې راشي دې نه تپوس کوي چې زمونږ آقا تاسو نه اوښ اخیستی او دې ورته وي او نو ورته وي دا د هغې قیمت او دا د ضیافت دپاره یو څوک جوړي دي دې ورته وي موږ د هغه باره کې ووایه چې دا و څوک دومره حسین او جمیل کس څوک و دې ورته وایي چې هغه حضرت محمد مصطفی احمد مجتبی حبیب کبریا و دې ورته دا قیمت راوړی دی دا قیمت والی هغې ورته اوس قیمت پرېږده اوس سودا پرېږده اوس به زمونږ سودا په بازار مصطفی کې کېږي دا ټول خلک مدینې منورې ته د حضور صلی الله علیه وسلم قدمونو ته ځي هلته ایمان راوړي کلمه وایي او چې واپس راځي گویا په زبانونو باندې دا دی چې ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے اور بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے او دا دغه قول مثالو چې کوم حضرت عبدالله بن رواحه بیان کو چې حضور کله معجزه ونښی نو بیا هم د حضور حسن دومره دی هغې باندې خلک ایمان راوړي دا ټوله قافله نه یې ورته معجزه وښوله نه څه بل څه خو چې ایمان راوړي فقط د حضور د حسن په وجه باندې راوړي پیر میرلی شاہ جیسے کہ فرمائی مکچند بدر شاشانی ہے مجم کے لاٹ نورانی ہے کالی زلف یک مستانی ہے مخمور کی ہمت بریا
دا حضور صلی الله علیه وسلم حسن او چې بیا حضور صلی الله علیه وسلم شان مبارک حضور صلی الله علیه وسلم په خپل باندې خپل شان بیانوي شان مصطفی بزبان مصطفی حضور په خپل باندې فرمایي انا اول الناس خروجا اذا بعثوا وانا قائدهم اذا وفدوا وانا خطيبهم اذا انصتوا وانا مستشفعهم اذا حبسوا وانا مبشرهم اذا يئسوا الكرامه والمفاتيح يومئذ بيدي ولواء الحمد يومئذ بيدي وانا اكرم ولد ادم على ربي يطوف علي الف خادم كانهم بيض مكنون او لؤلؤ منثور حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت پر ورځ چې کله دا ټول خلق را پاسي دې کې به ټولو نه اول زه را پاسم چې کله دا ټول خلق را جمع شي حضرت آدم علیه السلام نه وال حضرت عیسی علیه السلام پورې هر ولی هر صحابي هر نبی به موجودي خو چې کله د قائد خبره راشي دا ټول را جمع شي د دې قائد به حضور صلی الله علیه وسلم بیا فرمایي ټول بچپي د دې طرف نه به خطیب هم زیم او بیا فرمایي د دې شفیع هم زیم فرمای د دې شفاعت بم زکم او خپل شفاعت باره کې حضور صلی الله علیه وسلم فرمای خپل شفاعت منظر بیانوي فرمای انا سید ولد آدم یوم القیامة ولا فخر وبيدي لواء الحمد ولا فخر وما من نبي يومئذ فمن سواه الا تحت لوائي وانا من ينشق عنه الارض ولا فخر قال فيفزع الناس ثلاث فزعات فيأتون آدم فيقولون أنت أبونا آدم فاشفع لنا فيقول إني أذنبت ذنبا أهبطت منه الأرض ولكن ائتوا نوحا فيأتون نوحا فيقول إني دعوت على أهل الأرض دعوة فأهلكوا ولكن اذهبوا إلى إبراهيم فيأتون إبراهيم فيقول إني كذبت ثلاث كذبات ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منها كذبة إلا ما حل بها عن دين الله ولكن ائتوا موسى فيأتون موسى فيقول إني قتلت نفسا ولكن ائتوا عيسى فيأتون عيسى فيقول إني عبدت من دون الله ولكن ائتوا محمدا فيأتوني فأنطلق معه فآخذ بحلقة باب الجنة فأقعقعها فيقال من هذا فيقال محمد صلى الله فيفتحون لي ويرحبون بي ويقولون لي مرحبا فأخر ساجدا فيلهمني الله بالثناء والحمد فيقال لي ارفع رأسك وسل تعطى واشفع تشفع وقل يسمع لقولك وهو المقام المحمود الذي قال الله عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په قیامت پر ورځ باندې به دا ټول خلک درې ځل ویریږي بیا به دې حضرت آدم علیه السلام له لاړ شي هغه ته به وایي چې ته زمونږ نکاح آدمې زمونږ سفارش وکړه زمونږ شفاعت وکړه هغه به ورته وایي چې زه د مشیت الهي د فیصلې مطابق ځمکې ته راکوز کړی شوی یم تاسو حضرت نوح علیه السلام له ورشئ ټول خلک به بیا روان شي حضرت نوح علیه السلام له حضرت نوح علیه السلام به ورته وفرمایي چې ما خو د ځمکې والا دپاره دعا جلال کړی چې هغې بیا غرق شو خو تاسو ورشئ حضرت ابراهیم خلیل الله له ټول خلک به روان شي حضرت ابراهیم خلیل الله له به ورشي حضرت ابراهیم به ورته وفرمایي چې بېشکه ما درې ځل خلاف واقع خبره کړې ده دې ځای نه بس حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغې کې یو خبره هم خلاف واقع نه وه ځکه چې هغې کې د حضرت ابراهیم علیه السلام مراد د دین وضاحت کولو یا حضرت ابراهیم به ورته فرمایي تاسو حضرت موسی علیه السلام له لاړ شئ حضرت موسی علیه السلام به ورته وایي چې ما خو یو نفس قتل کړی دی ما خو یو جان قتل کړی دی خو تاسو ورشئ حضرت عیسی علیه السلام له ټول خلق به بیا حضرت عیسی علیه السلام له لاړ شي ورته زمونږ شفاعت وکړه د الله مخې ته زمونږ سفارش وکړه هغه به ورته وفرمایي چې زما د رفعت آسماني نه پس خلکو زما عبادت شروع کړو ما معبود جوړ کړو خو هغه به ورته وفرمایي تاسو ورشئ د دوانو جهان سردار آقای نامدار حضرت محمد مصطفی له ټول خلق به حضور صلی الله علیه وسلم دربار ته راشي حضور صلی الله علیه وسلم له به راشي حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي فانطلق معهم وایي زه به هغې سره لاړ شم دې به ورشي د جنت دروازې ته به راشم هغه به وډبوم هلته نه به آواز وشي چې دا څوک دی نو بیا به جواب ورکړلی شي چې دا حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دی فرشتې به ما ته دروازه ګولو کي او ما ته به مرحبا ووایي وایي هغې نه پس به زه د خپل امت دپاره سر په سجده الله ته وغورځېږم د خپل امت شفاعت دپاره الله ته به سر په سجده یم بیا به ما ته الله جل جلاله به راته وفرمایي چې ارفع رأسک سر اوچت کا وغواړه چې څه غواړې هغه درته میلاویږي واشفع تشفع شفاعت وکړه چې د چا شفاعت کې هغه به قبلیږي وقل یسمع لقولک وایا چې سوی هغه به اورېدلی کېږي او حضور فرمایي دا هغه مقام محمود دی چې الله د دې باره کې په قرآن مجید کې فرمایي عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا الله فرمایي ای زما حبیبه ډېر زر به زه تا په هغه ځای کې ودروم هغه ځای کې به دې ودروم چې هلته به ټول خلک ستا صفت کوي ستا تعریف به کوي وایي دا هغه مقام محمود دی لبیک لبیک لبیک
الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله تاجداري ختم نبوة بیا حضور صلی الله علیه وسلم فرمای او په هغه ورځ به ټولو له خوشخبرۍ اورولو وایم زه یم پر ورځ د قیامت به ټول خلک چې کله ویریږي ټول خلک چې کله ودرول شي دې ته به زه بیا خوشخبري ورکوم او هغه ورځ باندې به خپل رب ته ټولو نه عزیز ټولو نه محبوب زه یم په بني آدم کې به ټولو نه محبوب رب ته زه یم بیا فرمایي لوای حمد به زما په لاس کې او هر یو نبي به زما د جنډې لاندې او بیا فرمای او زما غیر چاپیره به 1000 خادمان او خادمان به څنګه که انهم بيض مكنون او لؤلؤ منثور خادمان به داسې لکه خوري شوي ملغلرې د دې ټول حدیث دا منظر عاشق صادق فخر کشمیر مجاهد کبیر حضرت الحاج محمد امین بابا جی داسې بیانوي فرمای په میدان کې د محشر محمد راغې د الاولاق تاج په سر محمد راغې خي او ګست جبرائیل او میکائیل دی لوان د رستو دی لخر محمد راغې او مبارک مشه بیا ګناهګارانو شفاعت لنا مور محمد راغې او را پاسېږي د محشر تګ اراده وکړي چې قسمت له د کوثر محمد راغې او ځینې بجړیږي چې محشر دی په محمد امین اختر محمد راغې بیا حضور صلی الله علیه وسلم او د حضور صلی الله علیه وسلم محبت چې په کم زړه کې راشي په کم زړه کې د حضور محبت راشي نو هغې نه دنیا دا ګندګي دا هر څه تیوځي بیا انسان د حضور صلی الله علیه وسلم محبت کی او د دنیا خود پورا زلالت امام زرنوجی فرمای هي الدنیا اقل من القلیل وعاشقها ذل من الذلیل وی دا دنیا ډیره وړه ده د دنیا او د دې عاشق چې دی چې کوم به صرف دنیا سره کاری دنیا سره او پیسو ګټلو سره کاری هغه ټولو نه غټ ذلیل دی چې کوم ځای کې د حضور محبت راشي نو د دنیا د محبتونه د دنیا د لالچ د هر څه تیو باسي دا فخر کشمیر فرمای چې په زړه کې مشوزه استا محبت پکې پرې نه خود بل شي استا محبت زما یو وخت نه دی به استا محبت زما هر وخت کې دی استا محبت اسمان چې سر گردان شپه ورځ ګرځوي په در په استا محبت او د سکون ساده چې زمکه پسان خور کو دی پرې کړي ودانې استا محبت او چې روح او جان می دوانه لتا فدا کو حسکړه مړانې استا محبت او زلیخا وک یعقوب پتا شه داو مجنون کړه لیونه استا محبت او ما محمد امین پزان باندې فرض کړي د زړه سره لومبنې ستا محبت اخر کې الله جل جلاله نه دا دعا ده چې مونږ او تاسو ته د حضور صلی الله علیه وسلم سره دومره مینا دومره عشق او دومره وفا کولو توفیق نصیب کی چې په دې دنیا کې ورسره دومره مینه وکړو چې جب روح میرا پیران ہے خاکی سے نکلے تو روزے سے آواز آئی او میرا فقیر آیا وما علینا الا البلاغ